Bismillahirrahmanirrahim. Fourth semester health technology wala paramedical students para nan seventh lecture de. Aw nishpag lecture ye munga pa ENT ki the ear aw the nose pa disease ki munga kadi di. Aw nan nay lecture che ha de da throat da bimariyan ho pare ke tishu ji. Nan munga throat disease bhayu yani da marai sar talo satun ke bimariyan ne. Marai sar talo satun ke bimariyan ki tol na kam zyad presenting disease chide hagade tonsillitis tonsillitis tonsils the lymphoid organ di yani lymphatic tissue de pa marai ki tikta pa oral cavity na shata palate ki au pa pharynx ki tikshi chikala the lymphoid tissue data the inflamed shi na dete velishi de condition de velishi tonsillitis it is inflammation of the tonsils was tonsils amsara lingual tonsils di Darshanti palatine tonsils di nasopharyngeal tonsils di tissue mothalif kismundi for tonsils basically among the jacum tonsils the other than the pharynx oropharynx are tonsils yeah palate kitchen tonsils like the other tonsils the other tissue tonsils are lymphoid tissue present on both sides of the pharynx tissue come to a pahulaki cell machari next slide sir rawandi tasu by inshallah any types of tonsillitis was razor tonsillitis kismunla Chia tonsillitis become of Kismay. You have the cataral, cataral tonsillitis, cataral of a chicum tasuveni naha mamu on the key. Matlab yahni type, yad allergy type, tissue, allergic type, chi the mosami, mosam the badedosara, ya the sa allergy de lasa, yokasta tonsillitis ki, mare hugi, that is more tonsillitis, yad the cataral tonsillitis, it is a mild case. Associated with pharyngitis. Pharynx was a hockey tonsils. Look at first the pharyngitis key against a tonsillitis. Sushi. Next, we have the follicular tonsillitis, but the give a follicle Z. Tisha only crypts follicles are infected. But tonsils key the tonsils cover the so histology way, detailed structure way. But the give them so rawati of nanavati zigundi. No, and nanavati zigunta crypts will she has zigunical inflammation. Any follicles pecarium, the delicious follicular tonsillitis. Adoshanti membranous tonsillitis. Membrane tonsillitis padi ki zamusara lapas pe membrane jod shi but tonsils lapasa yo heart membrane jod shi khatar shi membrane tonsillitis au dream qism de pharyngeal tonsillitis sorry pharyngeal tonsillitis padi ki tol of pharyngeama yani tol cells the tonsils come the sana je tonsils jod le ha tol tissue aga inflamed tissue tonsil tissue as a whole is infected This slide is the Suran Katishi, the Avalanche Canada Mamulu Marehu, the Diki Heredia Siva Holiday, Dumrazet Siwani, Sumraje Padi Slide Holiday, Boher Mari Sri, Tikta, Nursa no Mo Dani, like a Sangaji Padi, Bulls, De Saturday, and now the Dani Mani Dapigi Nakari, Tisha. No, the Avalle comes to Sakari, Dade Kataral Tonsillitis, Matlab Yokaste, or Marai Hugi, the Yahne, Mamulu on the Gahne Walle. او اخی دل سے آواز خراتے ماری ہوگی دا شو کٹارا ٹرانسلیٹس ددی مقابلہ کی کفرس کا کرپٹس دا ٹرانسلز دا ننوتی زیگون دا انفلیمٹ شی دیتولی شی فالیکولر ٹرانسلیٹس درم دے ممبرینس ٹرانسلیٹس پدے لا پاسا یو ممبرین جوڑ شی ٹھیک شو دس یہ ٹرانسلز بانی ہم دا شان دا نوڑ کی دانی ہوندی کی پخکاری ہو ٹول سراسری یو ممبرین جوڑ شی لگا سنگے پدے بندا یو ممبرین یو پورو پٹھکاری او سلورک میں سم دے پیرنکائمل ٹرانسلیٹس پکم کی جی پیرنکائما ایز ا ہول ٹرانسل دا ٹرانسلز دی ٹھیک شو The anterior tonsillar fold, the posterior tonsillar fold, the one is key. The tonsil tissue, Ravate Zigacha, Tikunda, Giprote, Waki, the Tikacha Prote, the Tabaka, the Kemi, your Pierla, the Tikta, sorry, Koftani, the Kofte Pashanti, this your Pierla on the Kia. The Dasashede doesn't serve their tonsils, Tikra, the as a whole, the tonsil pharynchyma inflamed the Tikta, the Tedishi pharynchymas tonsillitis. What's the result of the tonsillitis classification? The duration is the same as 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 the tonsillitis as acute or chronic types. Tonsillitis was key. Acute tonsillitis is usually due to one of the following bacteria. Mostly the bacteria or virus bacterial causes or viral causes that they common. Streptococcus, pneumococcus of H influenza, the protob bacteria. While chronic tonsillitis is usually due to gram-negative bacteria, that the E. coli or no gram-negative bacteria that is a key or sara gram-positive mutation, but the gram-negative gram-positive dwana bacteria. Haji. Clinical findings was yokaste daga mari hugda tonsillitis the varta. Titaha salamati. Sore throat,
is present. Marai bhai khugi, taklif bhai pa marai ke, tikta. There is difficulty in swallowing or respiration. She sari taklif ke di, khuzi atar da marai chi kala, mungo ye ratalar le tere dat kai, aho chi aho desa dard kai, tikta. Yan vane tere ya ubu gut kai da aga sarab dard maasu yegi. There is fever and or chills or rigors. Chills veli shi yakhni ke dota, rigors veli shi gadgozi wahala. Aho fever itta bita, tikta. Chikala inflammation aga sarab khama khata bhai. Tabo bhai, war sara yakh gadgozi ya kedi shi chenai. On examination, there are swollen, red, and enlarged tonsils. Chikala to examination ke matlab mariz te chaklo kulao ka o patang depressor wala jaba rakha ta ke. No je tu gore, da aga da tonsils ba swollen ni. Tonsils wata swale di ul del pa de previous de diagram ki. Da wasta tonsils ka te shi da swollen di yao ba ki surwale razi. Par sob razi. Dwem ba di ki da surwale razi. Ab ya depend ke pa kam kisma tonsilitis te. Kam kisma tonsilitis te. No aga ban bia depend ke ya khuba iridima yi sirf surwale ba yi kafaras chada kataral da ya viral da. Tisho kafaras ka follicular tonsillitis pai ka follicles kari membranes ki membrane kari au pa parenchymal tonsillitis ki ba as a whole tonsils inflamed ya red pai tisho ha din baad munga marai ki lymph nodes guru yani hoti guru aga ba enlarge jaisa ka tonsils na baad in the lymphatic drainage lymph nodes tak ki generalized body aches headache and melasma present kafaras ka kasta ba aga sara da ga sar dard wajood darduna au malaise sada jo era tick ne matabiyat mein barabar na rahe the feeling ke the malaise valish munga the de mariz aksar ho investigation to zurat nahi munga clinical da diagnosis ko pata lagi chehra da tonsillitis the munga to direct treatment liko hoga farz ka protocol pe hisab sar de kitab par ya sar de munga white cell count ko full blood count ko bhai ki white cell count sam sar raise rashi de nam pata lagi chehra inflammation de inflammation ho already ta cell mah kari infection tikha throat swab for culture and sensitivity throat swab mangawalu the culture sensitivity abar tikda the culture misal this day like munga pade bani sako pade bani munga bacteria malumu chida kam bacteria dala tonsillitis te awaga bacteria kam kisma antibiotic ta sensitive to the kam antibiotic ba pade bani kar kai tikda ha nung sa kar ko munga laga sanga je khara pa ho ki dake ho hi da kshan dake melawe gi the culture da para agar wali aw haga bi da gisara padaga tonsils la pas bacteria da gwan khali da dis sho la ka da de bacteria to khamchi tik sho la farz ko sta sara dani di da jwaro dani di aw da ghanam dari ta si pe janet chira da jwar di da ghanam di ho ta sta padar chira yo qis mahawra da paga ki jwar ki yo bal qis mahawra da paga ki ghanam ki gi da jwaro paga ki ghanam ne ki yo ghanam paga ki jwar ne ki gi tik ta no ta suba aga dani rawali aw paga khawra ki bawache pakam ki jwar ki gi او په هغه خوره کې به هم واجب کم کې چې غنم کیږي نو که فرض کده جوار والا خوره کې راوخته دې مطلب دا شیاره دا جوارو او که فرض کده غنم په خوره کې راوخته نو دې مطلب دا شیاره دا غنم دي د شن بیټی رخه مونږ لیدې نشو او که فرض کله لیدې شنو ډیر شخص او بیټی په یو شان رنگي لپاسه به سنوم یا سو یختم یخته شکل مکل داغو دیز پراپر نه ټیښه نو دیو چې مونږ هغه پیجنو په مایکروسکوپ باندې ډیر صحیح پته نه لګي موږ ته صرف د ګرام پازټیو ګرام نیگیټیو او د شیپ پته لګي خو په یو شیپ باندې او په یو قسمه شکل باندې رنگ باندې ډیر بکټیریا دي کنه نو د دې لپاره موږ کلچر سنسټیویټی کوو ٹھیک شو نو کلچر سنسټیویټی کې موږ د دې یو پلیټ راوالو کلچر پلیټ ورته ویل شي چې په هغه کې د بکټیریا خوراک ته نو دا بکټیریا سیمپل موږ راوالو کده نو سیمپل له کده بلډ سیمپل هر څه دی چې بکټیریا پکې موجود دی دا موږ څنګه چې خلق توخم کری د شانتي موږ په هغه پلیټ باندې د بکټیریا اغه سو براکا کو چې کله پیراکا کو نو هغه بیټیریا کا پیراو خدانو مطلب دا هغه سپیسیفیک قسمه په تولیک چیر هغه قسمه بیټیریا دا تھروټ ایگزامینیشن از مست اوس په دې کې تھروټ ایگزامینیشن دا ضروری پکا ده نه نه په دې کې چیر ټونسلایټس دی یا نه ده ټریټمنټ لرازو ټریټمنټ کې سافټ ډایټ جنرل ټریټمنټ دی سپیسیفیک ټریټمنټ دی او بیا سرجیکل ټریټمنټ دی ٹھیک شو جنرل ټریټمنټ کې موږ وایو چې نرم خورا خورا دړل ګولې بروفین بروفین ګولې خورا هغه دړو تبه کوي او انټي سټامین ول ورکو یا ډیکانجیسټنټ ډیکانجیسټنټ رو مخه ضرورت نه زی انټي سټامین ورکو د الرجي ګول ټیک دا به کی هیلپ کوي ها او دیو بیا پیناډول سی اف خبر کړل نو پیناډول سی اف کا فرض کې یخنی مخنی وسرشته نو حالو ضرورت راځي او کا فرض کنه نو پټونسلټس کې صرف بروفین ګول یا پیناډول پیناډول نو بیا بروفین صرف پوری دی ٹھیک دا ځکه بروفین وسره یخه انفلامیشن هم سبسایډ کوي ها specific treatment razuno specific treatment ho chuke baithi hai dala sikhi nadila par hum antibiotic work tool na khak isam tool na specific ya drug of choice kam chi istemal hogi kitabi khabar dada kitab koi chair amoxicillin istemal ho zum pakistan ki amoxicillin ha ga effective nahi de de wajna
مونږه کوم اموکسیکلیو کم چې د اگمانټین په نوم باندې راځي یا د کیلاماکس په نوم باندې یا د ایم کلیو په نوم باندې نو هغه استعمالو. ٹھیک ده، د لوی دپاره ډوز دی 625 ملی ګرام سهار غرمه او ماښام، او یا 1 ګرام سهار او ماښام. ٹھیک ده، دا موږ ورکو د شپږ ورځو نواله او د لس 12 ورځو پورې، بیا ډیپینډ کوي چې مریض هغه علامات هغه څنګه د څومره وخت کې ښه کیږي. یا لیوفلاکسین 250 ملی ګرام ګولۍ مونږ د ورځې یوه په معمولي کیسز کې او سهار ماښام دیسی لک کمپلیکیٹڈ یا کفرز کا سیوا انفیکشن ایزیتروومائسین دے ایزیتروومائسین ورک او یا ایریتروومائسین اور ڈاکسیسائیکلین کم چے دے ویبرامائسین 100 ملی گرام پر نوم راضی دا ٹول نارزانی گولے پکیلی دا اول نیورز باندې موږ دو گولے پیوزی اخرو پپلته کې شپ گولے راضی اول نیورز باندې دو گولے اخرو بیا سبانه چې کمنه یو گولے روزانه اخرو. ٹھیک تا، ایموکسیسیلین 500 ملی گرام سهار او ماخام دم ورکول شو. کفرز کې یو کس بار بار ٹرانسلیٹس کیږي نو هغه ته موږ بیا د اپریشن وایو. ٹھیک تا، اپریشن دا علاج دے چې ٹرانسلز کم نه هغه ریمو شي. هغه وی کنه وی نه رہے گا بانس، نه بجیږي بانس. ٹھیک تا، چې ٹرانسلز بار بار انفلمڈ کی انفیکٹ کی نو مونږ ٹرانسلز لری کو نو هغه مسله زمو سره مخمی حل شي. کمپلیکیشنز اف ٹرانسلیٹس، وس رزو د ٹرانسلیٹس کمپلیکیشن تا پیچیدگی نه، چې کله مرز د خپل حد نه سیوا شي، خپل لیمټ نه سیوا شي، د ویل شي کمپلیکیشن. ٹھیک شو، اول نه دی اکیوټ ٹرانسلیٹ، ها اول نه کمپلیکیشن دی اکیوټ ٹرانسلیٹس مې لیډ ټو کرونیک ٹرانسلیٹس، اکیوټ کرونیک ته کنورټ کېدې شي. بیا خو شا کی کم ٹیشو چې دی نه هغه ته خورې دی شي، لکه میډل ایئر تلاړ شي، انفیکشن شي، اوټایټس میډیا، یا په ٹرانسل کې دننه ایپسس جوړ شي، دوی شي پیری ٹرانسلیٹ ایپسس، یا مرای کیسه ډیر شي سپیسز نو پای کې او سپیس کې ایپسس جوړ کی نیک ایپسس ورته ویل شي. سٹون فارمیشن ان ٹرانسلیٹس، هغه ویل شي ٹرانسیلو لیت. ٹھیک تا، دا انفلیمیشن وشي، انفلیمیٹری فلوئیډ شي راشي، هغه کی بیا کیلشن ڈیپوزیشن وشي، او دی کی بیا سٹون ڈیپوزیشن وشي. فوکس سائٹ اف انفیکشن فار ریومیٹک فیور اینڈ انڈوکارڈائٹس، دا چې کله د ګروپ اے بیټا هیمولایټک سټریپټوکوکای خاص ګروپ تیر بکټیریا چې کله داخې د لاسه یو کس ٹرانسلیټس کی دسی ماشوم چې د عمر 15 کال نه ول او 15 کال پوری، نو هغه ماشوم کې کفرس ٹرانسلیټس ستریټ نشي پټه مانی، نو د دې بکټیریا خلاف خاص انټی باډی جوړ شي. هغه انټی باډی د بکټیریا هم رکی، خو د دې نه بعد د انټی باډی د انټی باډی چې دي دا زم مختلف وجود ټیشوز د وجود مختلف ټیشوز هغه افیکټ کوي، نو ریومیټک فیور راولي او زړه متاثر کوي، نو انډوکارډایټس کوي. ٹھیک ده، نو هغه ځان له پورا یو خراب مرض ده. نیکسټ ټاپک ده ټریکیاسټومی، ټریکیا او سټومی، سټوما ویلی شي سکن باندې بهر ته اوپننګ کولو ده. ٹھیک ده، مطلب سوره بهر ته راوستا د ټریکیا نه بهر طرف ته سکن طرف ته سوره جوړول. ٹھیک شو، اٹ مینز ټو میک ا هول اوپننګ ان د ٹریکیا ان ا پراپر وے، په خاص طریقه باندې د ٹریکیا نه بهر ته، مطلب مړی ته مخ ته ٹریکیا په مړی کې پرتر نو ٹریکیا نه بهر موږ سکن ته چې د یو سوره جوړ کړي ته ویل شي ٹریکیا استومی. دا موږ کولی ټو ریلیو ریسپیریټری اوبستریکشن ویچ مې ډیو ټو فورن باډی انفلامیشن، انفیکشن اف د ٹریکیا او ټیومرز اف د لارینکس اور ٹریکیا اور نیر بای سټرکچر. مونږ نارمالی جکل سالو د خلی بزری یا د حلق یا د پوز بزری باندې، نو هغه د نوز او دغه نه بعد د لارینکس بزری باندې خطر زی. نو که فرض کا زمون سره چته یا فارن باډی یا سشیز د چنن خطر، یا لارینکس ته انفلامیشن دی دغه د لاس لارینکس باندې، او یا لارینکس کې ټیومر دغه د لاس باندې، نو زمون سره ساغه ستو پر بیا نیوی لار جوړول غواړي. نه هغه لار مونږ څنګه جوړو؟ هغه مونږ ٹریکیا کې ډایرکټ سورې وکړو او سکن د روبسو هغه ته لشي ٹریکیاسټومی. ٹھیک ده، یو خو دا شو کفرس کا ابستراکشن دی، او بل له ټو ټوایلټ مطلب انزل کلین کول جست فرام سیکریشن ان ان کانشس پیشنټ. یو پیشنټ دا هغه ډیر مودین ان کانشس پروت یا کومو ده ورته، یا ته بل څه مرز ده خو ډیر وخت ان کانشس ته، نو دا هغه سیکریشن چې کومنه بار بار جمع کیږي ریسپیریټری سیکریشن، نو دا هغه د انزل د پاره مونږه پزې د دې کې چې پوزي او دومره وګړو باندې راتوي کو مونږ ټریکیا کې چې کوم نو ډایرکټ سټوما جوړو کو ټریکیا سټومي وکړو، او دا هغه پزې باندې چې کوم نو ټریکیا مونږ کلین کاو. ټی شو، دا مونږ کوم ځکه کو بیټوین د سیکنډ اینڈ ثرد ټریکیل رینګز ټریکیل کارټیلیجز، اور بیټوین د ثرد اینڈ فورث ټریکیل کارټیلیجز. اوس هم هغه کې چې کوم نو ډیر شي کارټیلیجز دی 1 2 3 4 5 اینڈ سو ان. ټیک نو مری کې سیلما کارٹیلیجز چې دی هغه 2 او 3 دی، او یا 3 او 4 دی، نو 2 او 3 په مېس کې، یا 3 او 4 کارٹیلیج په مېس کې مونږ ټریکیاسټومی کو. دا تاسو کته شي دا زموږ سره دا پارت دا لارینکس دی،
ا د لینس نخکته د بیا ټریکیا شروع شوې ټیک شو نو د فرست ټو 1 او 2 ګورې د زم سره د لینس کارټیلیج د دینه بعد 1 او 2 دا ولني دوه کارټیلیج دی فرست او سیکنډ ټریکل رینګ یا ټریکل کارټیلیج بیا 3 4 5 6 اینڈ سو ان ټیک د پخکته باندې روان دي نو د 2 او د 3 په مینس کې چې ګندنه دا سوریج وکړل او هغه کې دا ډیوایس د تلی شي ٹریکیاسٹومی ٹیوب دا بگی خو درې ټیک شو دا شاته اسوفګس دی مطلب د خوراک نه لیدا او دا مخته د رسان نه لیدا نو د سان نه لیدا ډایریکټلی بهر نه چکم نه سره یو پیپ کول او کړل او د په ذریعہ باندې چکم نه دا مریض وس ساغست شي کمپلیکیشنز د دې پروسیجر سړي بلیډینګ کې دي شي ډیسپلیسمنت دا خوځېدې شي بلاکیج اور اسپایریشن اف ٹریکیاسٹومی ٹیوب دا ٹیوب بلاک کیږي یا دا اسپایریټ کی مطلب سان لیدا دنه تلشی ٹھیک ہے ڈیر کم بچت جی ہو چانسز تھے ٹھیک ہے ڈیمیج ٹو نیئر بائی سٹرکچر فار ایگزامپل اسوفیگس ہوشا کی سمر سٹرکچر دی فرض کر چتا بلڈ اخو دے ہوشو یا دا ٹریکیاسٹومی ٹیوب پر من پریشر ہو سین اسوفیگس سر ڈیمیج کے دیشی یا نو سٹرکچر پر ہوشا کی دی چانسز اف لنگ انفیکشن ہا واس نارملی ہو کل چمگا ہوا راکاگو پر بوسان تزی نو دا پوز بزری من جی پوز کی ویخت دی پوز کی میوکس تے نو ڈیر پلار من ہوا صفاشی ہو لنگ انفیکشن چانسز چکم نہ اگر ٹریکیاسٹومی پر زریمان سی ہوگی زگہ چ ہوا ڈائریکٹ جی سٹینوسس اف ٹریکیا ار لارنگز سٹینوسس ویلی شی تنگے دوتا ٹھیک ہے مطلب چکل کرونیک انفلیمیشن وشی ان د ریٹریکیا ٹیوب د دې لاسه پریشر غورځي یا غزي ګین فلم کی او هغه چې کوم نه د بیا تنګ کی د لار تنګ کی ٹریکیا یا لارنگز پریکاشن سه خبرې وبکی د سه خبرو به خیال ساتو پیشنٹ شوډ بی کیپټ انڈر ابزرویشن مریض به چکن هغه انڈر ابزرویشن ساتو چې راس ڈیٹیریورټ کیږي نو کنڈیشن خو خرابي کینو پیڈ پینسل اینڈ ا بیل شوډ بی پرووایډډ فار کمیونیکیشن ها اوس هغه خو سا د لارنگز په ذریعہ نه راوځي د کم ځینې به جګه اواز پروډوس کوو نو دا مریض به اوس خبر نه شو کولای چې کله ٹریکیاسٹومی ده نه دی خبر نه شو کولای ټی شو الو به د خبرې کې چې کله ٹریکیاسٹومی ټیوب باندې ګو د کی دی بن کی نو د خو کې چې کم نه پکاري او غنډي چې کم اس کم خلکو ته اواز کوي او پیډ او پنسل ته پوښتنه چې خلکو ته خبره کان وې کوي ٹریکیاسٹومی انر ٹیوب شډ بی ریګولرلی کلینډ وایل ٹریکیاسٹومی اؤټر ٹیوب شډ بی شډ ناٹ بی ریموووډ فار 3 ٹو 4 ڈیز After 4 days, it can be removed and cleaned. Ha. What's the tracheostomy? The tubes, you know, the tubes, you can have time per time, the safai pakar da. Kam wound, kam zakham, jamung jokar le, the khayal pakar da, infection bichya tawane shi. If you want a permanent removal of the tube, then it is blocked periodically. If no problem occurs, then tracheostomy tube can be removed. What's the first kamungu lirika, munga tracheostomy tube, next topic ki razi, jara, dwa kisma di, yo emergency tracheostomy da, yo elective da emergency, matlab, nasa pa da yo kas chata nwane wan khata ya shari shu, da ghe da parabal elective, matlab mungu la time workala chara, pa da gha plane time basta, tracheostomy. No, elective ki bia temporary or permanent, ta temporary RZ, or permanent, mustaqila. Naka first ka chata RZ, tracheostomy tube da munga lirika, no da ghe par bias mungu sa kar ko. لریکول نمخ کوم ونګه دا پارشلی لګ لګ باندو ٹھیک تا وګور جره مریض نارمل طریقه باندې برابر ساغستی شي کامیاب طریقه باندې ساغستی شي نو هلو مونږ لریکو بیا ها جی نیکسٹ ٹاپک ته فارم باڈی ان دا ایئر پیسج فارم باڈی مے بی شارپ اور ناٹ یا به تیری یا به پسی یا به گولی یا به اوګدی یا به ایرریګولر ګډوډی ٹھیک مختلف قسم هر نمونه فارم باڈی کې دي شي څنګه چې په نوز او په ایر کې مونږ ویل دا شان ایئر پیسیجز کی په تھروټ کې په دې کوم فارم باډي کې دي تھروټ کې کفرس کا فارم باډي مونږ وای نو تھروټ کې زیاتره مهیل شي ا دې سیزن نه خلی او نور ایئر پیسیج کې خطا لارنس ډیفرنس ټریک کې دا برونکای وغیرہ وغیرہ هغه کې هر نمونه فارم باډي هغه تیرې دي شي سان علي دتلی شي دیس مے بی لاجډ ریمین ان دا لارنگو فارنگس دا اکثر پر لارنگس یا فارنگس مطلب حلق کیا پر لارنگس کی پروتی ان دا لارنگس ار گو ٹو ٹریک یا برونکای یا نور مخ دتلی شي trachea ya bronchaita since the right bronchus is wider and straighter to trachea than the left bronchus so the foreign body usually enters the right bronchus was right or left bronchus the trachea na bat khokat la re doshi no pai ki khai taraf la re chikand na gan ni gata au kula wada thik ta right bronchus nam sara ni gata kula wada no hal taraf foreign body low chances se wadi foreign body causes the foreign body la sab ki ki sa dard bai irritation by key to have a castle or the sabot about money key yeah tackle when we sign sali yeah mukamal torbani sarasta bandawalishi tisha awaz or sahara bigi awaz bandidishi au to heratla tisha there para among us a testunia investigation co the cine x-ray co the marae x-ray co tikta whom the mahtarafa ahum the side the tarafa
خداونګه هلو کو چې کله مریض دومره ټایم لا راکې ٹھیک ده چې فارم باډی کله بغلا را پاتره سمسله نه کفرس کمرج مونږ ټایم نه راکنه بیا به ډایرکټ لغه مونږ اوټی ته شفټ کو صرف هیستری ایگزامینیشن باندې با مونږ هغه چې کوم نه فارم باډ لیدې کو ټریټ کو به وست ٹریٹمنٹ علاج یہ سنگ ہے اف دیر از کمپلیٹ ابسٹرکشن کمپلیٹ ریسپیریٹری ابسٹرکشن پیشنٹ مے ڈائی ود ان فیو منٹ اف ریسپیریٹری ابسٹرکشن از ناٹ ریلیوڈ کفرس کاز کمپلیٹ ابسٹرکشن اور بیا خو هغه مریض له اکسیجن پکاره سوار له پکاره نو منټونو په حساب سره به مری ایمرجنسی میجرز شوډ میجرز ٹو ریلیو ریسپیریٹری ابسٹرکشن اوس ایمرجنسی میجرز پکاره دی کی پیشنٹ اپ سائیڈ ڈاؤن مریض کوم نه هغه نسکور بکو نسکور ٹھیک تھا بلو آن دا بیک دا فرسٹ ایڈ دے شاتا نہ بولا لکشا چھ نوڑے ون خلی او پسڑ بانی اب ملابن بولا بلوس کے ٹھیک تھا ہا ہیلمک مینیور ہیلمک مینیور چھ کم نہ آغا بیا زم سر اخر اپشن دے پاگے دا مریض شاتا من گودری کو او مخ تخپل لاسون راول او دا پچس پانی چس پانی دا لاسون من گا غوٹو کو ٹھیک تھا کفر کرتا ستا دیر ڈیٹیل کتا واڑی نو زما فرسٹ ایڈ لیکچر دی فرسٹ ایڈ لیکچر کی تاسو بزو لنک در کما هغه کی تاسو دا بیا کتای شئ ٹھیک تھا ہیلمک مینیور نو باغ طریقہ باندې مونږه سکو دا یو درې سلور پیره باندې زور پیره په زور کو او د لنګي جلګ ډیر هوا پاتې نه هغه بزره باندې فارم باډي بار تروزی نور طریقې ډایرکټ ریمول بای سپیشل فورسپ ار انډر لارنګوسکوپ گائیډنس مونږه لارنګوسکوپ یا برونکوسکوپی کو لارنګوسکوپ او برونکوسکوپ دغه سیزن دی سکوپ ویلې شلی دوته او لارنګو لارنګس لیدو دا او برونکو برونکای لیدو دا ٹھیک دا واس فلیکسیبل برونکوسکوپ ته په دې بزره باندې مونږه فارم باډي کا هرځه کې پرتره نو هغه برونکای پوری مونږ تلې شو د فارم باډي راوستي شو ٹھیک ده دا ډایرکټلی په دې زګی ورته ګوري ٹھیک شو او پدې کې پدې کنډیشن کې د زموږ سره دا برونکوسکوپ دا فلیکسیبل برونکوسکوپ ته زموږ سره کیمرا دا او کیمرا دې مانیټر سره لګیدل او پرې مانیټر کوي دا ډاکټر ګوري ٹھیک ده اخیری کنډیشن ده لارنجایټس ٹھیک شو لارنګس هغه زګی کوم نه چې आवाज جوړیږي ٹھیک ده مړی کې هغه پارت کوم نه چې आवाज جوړیږي دا ریفرنس نه خطر او د ټریک نه برده Laryngitis is the inflammation of the larynx. It may be acute or chronic. The har mariz bashan dam acute or chronic. Ha, be the cause by sab sada infective or non infective ke dishi infective matlab the bacteria ya virus ya fungi dala sas ya tar bacteria dala sikhi kam ke streptococcus pneumococcus au H influenza pa top bandi khas kar mashuman ki larynx ki yo cartilage de aghe epiglottis veli shi epiglottitis the par H influenza chigam na ghar dira mashhur da notorious ta non infective causes matlab ha causes کم چی انفیکشن انوالو خو مریض چې کوم دغه خوک شي یو ټاپ باندې وایس ابیوز استادان دي زما په شان دي نه ډېر خبرې کی یا په ډېر زیات لیکچر والی دغه مری خوګې دي شي یا سنگرز دي قوالی والا یا د کسان چی یا په جلسو کې تخرجون مخرون کوي سیاست دانان دغه مری چې کوم د وایس ابیوز د لاسه د اواز د غلط استعمال یا ډېر خبرو د لاسه دغه مری خوګې دي شي الرجی یا ترمل انجری هغه چې ته ګرم سلوګې موګې راخو د فیسزي کې سر شو چلته چې کوم دنه ور لګیدل ټیک ده دته لاس کې یا کیمیکل انجری فرض کا بار بار سیګریټس کې یا نور سلوګې لګې ده او یا کیمیکل چې کوم دنه هغه د اسید نه کا فرض کا تروی وبې بار بار خلل راځي نه هغه تروی وبې کوم کې چې اسید شامل دی هغه کا فرض کا چې ته وځه غاړه باندې کې لارنګس تر راځي نه دغه د لاس کیمیکل انجری د لاس هم لارنجایٹس کی کلینیکل فائنڈنگز کی ہارس ہارسنس اف وائس ٹھیک ہے ہارسنس اف وائس اور کی ہارسنس اف وائس آواز میں بوغ بوغ شی لکسنگ جیسے ہماری خرابی او آواز بوغ بوغ اخر دلش ہارسٹ وائس ٹھیک ہے او داخل دلاس کا فرض کچھ دا مسئلہ رو سی واقعی نو وقت سر سر با آواز مکمل بند دی دیم شی پین ان دی تھروٹ مرے کی درد کی دا ٹینڈرنس ان دی تھروٹ اسپیشلی افٹر ٹاکنگ کا فرض کچھ دا لاس ول روڑی درد بکئی وچ ٹو خے ساتئی دا دا اپر ریسپیریٹری ٹریک انفیکشنز یا دا inflammations na khada fewer and body x may be present kafars ke infect quasi be fewer or body x yo kafars ke infect ni be dani treatment ke tool na pata bani khabar voice test mung urtai chira awaz la la qala re worka khabari ba na ba ke au ke der zurat khabari au der kam ba ke avoid smoking and dusty environment safa mahol au cigarette migrate na qala re ka infective cause na khe par antibiotic worka au nur zurat chte no analgesic aham worka ji inflammation subside shi au درد خشی او سٹیرائیڈ په کم یو نیم کیس کې ورکاو هغه د دې لپاره چې هغه وګل کارټس کم چې انفلم شوی دی هغه خشی